ننګرهار کې د 1.9 میلیونه افغانۍ په مالی لګښت یو شمېر پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د ننګرهار مرستیال والي مولوي سعید احمد بنوري چې د اوبو او انرژۍ وزیر مولوي عبداللطیف منصور او د سیندیزي حوزې رئیس سید عبدالاحد پاچا ملتیا کوله، د روداتو ولسوالۍ روغانو سیمه کې د خوراک نړیوال سازمان په 1.9 میلیونه افغانۍ مالی لګښت او د AAID ادارې په تخنیکي همکارۍ د اوبو لګونې اړوند یو شمېر پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د ننګرهار مرستیال والي مولوي سعید احمد بنوري د اوبو او انرژۍ وزیر مننه وکړه چې ننګرهار کې د اوبو لګونې په برخه کې مهمه پروژې تطبیق کړي او غوښتنه وکړه ترڅو حصارک، پچیرګام، هسکې مینې، سپینغر او نور ولسوالیو کې ورته پروژې پلي کړي. نوموړي وویل چې ننګرهار د اوبو ښې سرچینې او پراخه کرنیزې ځمکې لري. د اوبو بندونه، چک ډیمونه او کانالونه ورته جوړ شي نو د کرنې او مالدارۍ په سکتور کې به ښې لاسته راوړنې ولرو. د اوبو او انرژۍ وزیر وویل چې په هڅو د روداتو ولسوالۍ روغانو سیمه کې د خوراک نړیوال سازمان په 1.9 میلیونه افغانۍ مالی لګښت او د AAID ادارې په تخنیکی همکارۍ 15 کیلومتره کانال، 213 متره استنادي دیوال، 40 واړه چک ډیمونه، 40 کیلومتره ډنډونه، 12 کیلومتره سړک او 900 متره کاریز جوړ شوی دی. نوموړي وویل چې دا پروژې د شپږ میاشتو په موده کې بشپړې شوې چې 1410 کسانو ته پکې د کار زمینه برابر شوې وه او پر مټ یې د 15000 کورنیو شاوخوا 6000 جریبه ځمکه خړوبېږي. د اوبو او انرژۍ وزیر خوښي وښوده چې په ننګرهار کې د اوبو سطحه ډیره نه ده ښکته شوې او ډاډ یې وښوده چې په راتلونکي کې به په دې ولایت کې د اوبو او برېښنا په برخه کې مهمه پروژې پلي کړي. په ننګرهار ولایت کې چې موږ دلته راغلي وو، زموږ د خپل وزارت مربوط او د خپل سیندیزي حوزې مربوط کارونه وو او هغه دا و چې موږ دوی ته وظیفه سپارلې وه چې په ننګرهار کې چې کوم غټ بندونه دي، چک ډیمونه دي، غټ کانالونه دي، تاسو د هغو ټولو سروې وکړئ. 9 میلیونه افغانۍ په دې باندې مصرف راځي او په دې کې تقریبا 28 چک ډیمونه دي، یو دغه استنادي دیوال ده، همدارنګه د اوبو د ذخیره کولو لپاره هغه دي ذخیرې دي چې له هغو سره بیا کولی شي چې د اوبو سطحه چېرته ټیټه وي او هغه لوړه شي. نو دغه هم یو پروژه ده، مهمه پروژه ده او الله تعالی دې دغه انجینر صاحبانو او د خلکو ته اجر ورکړي چې په دې دراز علاقه کې یو دا کار او ابتکار په لاس اچولی ده او د خلکو ډېرې ستونزې به له دې سره حل شي. د یادو پروژو د ګټې اخیستنې پر مهال د ننګرهار سیندیزي حوزې ریاست صلاحکار انجینر شمس، د رسنیو استازو، قومي مخورو، علما کرامو او نورو هم حضور درلود.